یار نور څومره انتظار دا ستا د پاره وکړم او منزله نور څومره مزل پر دغه لاره وکړم د ها غرسې د دریاب سر ته ونه رسېدو د سر خوړلي انقلاب سر ته ونه رسېدو قلم کاغذ نه کروندې ته څوک کومک راوړي او دلته چې هر څوک راشي ځان سره ټوپک راوړي او د دنیا لوی بشر دوستان خو چې دلته راشي حتمتایي نوشروان خو چې دلته راشي ترې چنګیسان او منګوخان علاقو خان جوړ شي یا راجا سنگ یا ګټیمور یا ګنګیر خان جوړ شي څ خپل موږ د سر خوړلي عقل سر ته ناست یو نورې ته سیوری جوړو په خپل لمر ته داس یو دلګۍ دلګۍ جبهه جبهه تنظیم تنظیم وطنه په شرق او غرق شمال جنوب باندې تقسیم وطنه سل سرشته ولې د سرو سرو سر نه لري دا وطن زر لري ملګرو سرګر نه لري